बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम डियर वीवर। पेलमी टॉपिक के मंगा द सेल په باره کې ډیټیل ډسکشن کړی او موږ ویلیو چې سیل بیسیک سټرکچرل او فنکشنل یونټ ده او د هغې ریزن هم موږ پیش کړي چې ولې سټرکچرل ده او د ولې فنکشنل ده. دې نه علاوه موږ د سیل نور هم کرکټریسټکس سټډي کړي وو. نن به موږ ټاپک دی زموږ سیل وال او سیل وال از ریجډ پروټیکټیو لیر آوټساید د سیل ممبرین. سیل وال زموږ سره ریجډ مین هارډ دی، سخت دی. پروټیکټیو لیر مین چې دی موږ سره حفاظت ورکوي سیل له آوټساید د سیل ممبرین. مطلب دا دی چې سیل ممبرین دننه دی او دا ته بهر دی. لکه مثال دا سیل دی، دا زموږ سره دی سیل وال او دا زموږ سره دی پلازما ممبرین. نو پلازما ممبرین د سیل وال نه دننه دی او سیل وال بهر دی. ٹھیک ده. composed of various material depend upon types of cell wall د مختلف قسمه مټیریل نه جوړ دی او مختلف قسمه مټیریل مطلب دا دی چې different organism cell wall د different types of material نه جوړ دی. لکه بکټیریا د میورین نه جوړ دی، د پلانټ د سیلولوز نه جوړ دی، ایټسټرا ایټسټرا. اوس زموږ سره د دې کمپوننټس دي. نو د دې کمپوننټ بکټیریا چې کوم دی د دې سیل وال د میورین نه جوړ دی یا د پیپټیډو ګلایکول نه جوړ دی. میورین د شوګر یونټ او د امینو اسید نه جوړ دی او امینو اسید بیسیک یونټ د چا د پروټین. ګاټ اټ. د پلانټ سیل وال د سیلولوز نه جوړ دی او سیلولوز زموږ سره کاربوهایډریټس دی. فنجای د کایټین نه جوړ دی او دا زموږ سره کمپلیکس کاربوهایډریټ دی. او انیمل هیبنو سیل وال چې دا خبره تاسو ته پته ایم سی کیوز کې راځي چې په انیمل کې سیل وال څونه تکنس دی. نو په انیمل کې د سره سیل وال شته نه. دیټس وای د انیمل باډیز د انیمل سیلز ریجډ نه دی. نو په دې کې گروث زر تر سره راځي. ګاټ اټ. د سیل فنکشن څه دی؟ د سیل وال فنکشن څه دی؟ نو د سپورټ اینډ پروټیکشن ورکوي. سیکنډ نمبر نو اورال د دې پوینټ مطلب دا شو چې د زموږ سره د سیل حفاظت کوي. ګاټ اټ. سیل سیګنل اینڈ کمیونیکیشن. سیګنلینګ مطلب د یو سیل نه بل سیل ته ریسپانس لیږل یا یو مټیریل لیږل او کمیونیکیشن مینز رابطه کول. نو رابطه څنګه کیږي؟ رابطه داسې کیږي دا زموږ سره سیل نمبر فرست شو او دا زموږ سره سیل نمبر سیکنډ شو. په دې کې داسې اوپننګ وي او په دې کې داسې اوپننګ وي. د اوپننګ ته وایي پلازموډیزمیټ او د پلازموډیزمیټا په ذریعه دا دواړه سیل د یو بل سره کنیکټ وي او یو بل سره کنیکټ وي. نو د دې نه دې سیل ته او د دې نه دې سیل ته سیګنلینګ د دغه ذریعه په ذریعه یو دا په سیل وال کې. نو سیل وال کنیکشن د دوو سیلونو ترمنځ سره جوړ کړی دی او دا د کار دا دی چې سیل سیګنلینګ کوي او کمیونیکیشن. نو کمیونیکیشن او سیګنلینګ مطلب دا دی چې د یو سیل نه بل سیل ته د ریسپانس لیږل یا میسیج لیږل. دا کار دی د سیل وال او په سیل وال کې خاص طور پر د پلازموډیزمیټا. ګاټ اټ. سیکنډ نمبر پوینټ زموږ سره دی سیل گروث او په ریګولیشن کې مدد ورکوي. په سیل گروث او ریګولیشن کې مطلب دا دی چې د سیل یو خاص شیپ دی او دا خاص شیپ ریګولیټ کړی دی. چا ریګولیټ کړی دی؟ سیل وال ریګولیټ کړی. مینټین ساتلو ته وایي. او گروث مین غټېدل. د سیل په غټېدو کې هم سیل وال څه ورکوي؟ مدد ورکوي. پیتوجن څه ته وایي؟ پیتوجن زموږ سره ډیزیز کازینګ ارګینزم از نون از پیتوجن. پیتوجن ډیزیز کازینګ ارګینزم ته وایي هر هغه څیز د چا نه چې بیماري لګي هغې ته پیتوجن وایي. لکه بکټیریاز راځي نو دا زموږ سره پیتوجن دی. وایرس پیتوجن دی. دې نه علاوه نور چې کوم ارګینزم دي نو دا څه دی؟ پیتوجن دی. نو د پیتوجن نه زموږ سره حفاظت وکړي. لیټ سپوز دا زموږ سره یو پیتوجن دی او دا رالی په سیل وال به دی ولوځي. نو سیل وال دی د ځان نه لرې کوي، دننه نه پرېږدي. ګاټ اټ. دننه انټري ولا نه ورکوي. په دې پوینټ پوه شو. نو سیل وال زموږ سره د پیتوجن اگینسټ کار کوي. سیل گروث اینڈ ریګولیشن ریزن وسته دي. نو ټرګر پریشر به موږ په روان چپټر کې وایو چې کله د سایډو واټر د سیل نه ریموو کېږي نو دې ته ټرګر پریشر وایو. دا ټرګر پریشر موږ انشاءالله ډیټیل سره سټډي کوو. نو دا مینټیننس هم د چا کار دی؟ د سیل وال کار دی. سیل وال سینتھیسس مطلب دا سیل جوړوي. نو چې سیل
جوړوي، نو د دې مطلب دا پروټوپلازم او په سیل کې به خاص په پروټوپلازم کې جوړیږي. نو د پروټوپلازم د وجې هم سیل گروث راځي. کارک سیل سایز کنټرول مطلب دا دی که سیل وال د سیل سایز کنټرول کوي. که سیل وال لارج وي سیل به لارج وي، او که سمال وي نو سمال به وي. ریماډل سیل ډیورینګ سیل گروث. ریماډل سیل ډیورینګ سیل گروث مطلب دا دی چې د سیل که سایز سمال پکار وي. لیټ سپوز دا زمونږ سره یو سیل دی او دا زمونږ سره یو سیل دی، نو دا او د سیل وال موږ ته په نظر راځي. نو اوس د ده سمال سایز دی او د ده لارج سایز دی، نو د دې ریماډل کول هم د چا کار دی؟ د سیل وال کار دی، چې د چا به لارج وي او د چا به سمال وي. ټیک شو. په دې کې نور پوینټس هم زمونږ سره دي، او نور پوینټس پکې دا دي چې سیل وال زمونږ سره پیله پوینټ دا دی چې دی په انیمل کې نشته. دویم پوینټ دا دی چې دا په بیکټیریا، پلانټس او په فنجي او په ځینې پروټیست کې پریزنټ دی. دا زمونږ سره مین پوینټ پکې دا دی چې دا د پلازما ممبرین نه آوټ دی. پلازما ممبرین نه آوټ مطلب دا دی چې دا پلازما ممبرین دی او دا زمونږ سره سیل وال دی، نو اوټر سایډ ته دی. ګاټ او دا زمونږ سره شیپ هم ورکوي، سټرینث طاقت هم ورکوي، پروټیکشن هم ورکوي او سپورټ هم ورکوي. انر لیوینګ میټر. په انر لیوینګ میټر مطلب دا دی چې په سیل کې څه دننه دي. سیل ویداوټ سیل وال از نون از پروټوپلازم. ټیکنیس اف سیل وال زمونږ سره ډیپینډنس کوي په ډیفرنٹ ټایپس اف سیل کې. په ځینو سیلز کې دا نری وي او په ځینو کې پیر وي. د اوټر لیر اف د پلانټ سیل وال از نون از پرایمري وال. دا زمونږ سره سیل وال دی او د دې سیل وال درې لیرز دي، او دغه درې لیرز کې بهرني لیر ته پرایمري وال وای. ټیک شو. پرایمري وال وای. دا زمونږ سره د سیلولوز نه جوړ دی، او سیلولوز کاربوهایډریټ دی، او د موسٹ ابانډنٹ کاربوهایډریټ ان نیچر از سیلولوز. ګاټ اټ. ځینو پلانټس کې سیکنډري وال هم وي. دا زمونږ سره دی سیکنډري وال. صحیح ده. او دا زمونږ سره د سیلولوز، لیګنین او د نور کیمیکلز نه جوړ وي. د پروکریات سیل وال دا زمونږ سره په پیپټیډوګلایکین نه جوړ دی. پیپټیډوګلایکین سنگل لارج مالیکیول دی چې دا د امانو اسید او د شوګر نه جوړ دی، او د سیل والا پنجای زمونږ سره د کایټین نه جوړ دی، او د سیل والا پروټیز زمونږ سره د ویرایټي اف کیمیکل نه جوړ دی. سو اوورال ډسکشن دا شد چې سیل وال از د اوټر لیر اف د سیل، او دا زمونږ سره په پروټیکشن کې مدد ورکوي. امید دی چې ویډیو به مو خوښه شوي. که ویډیو مو خوښه شوي لایک کړئ، چینل سبسکرایب کړئ، د ټلۍ نشان ووهئ، دې لپاره چې تاسو ته دغه شان ویډیو زر تر زره در ورسي. الله حافظ. تhank you.